করছে না সেটা বলি আমি বলতে না বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম জতুলো নাওয়াল দিতা সুতুলো মুশরান জওয়ানান চুরে হম দল তরাগলিও দা মুতাসিরিন কেম শনাস্তে দে পেটনি কম দে টোলো শুকরিয়া দা দাম تاسو چې نن دلته ناست یو او دا خبر چې د ټولو مرګرو وکړه دلته دا بالکل یو جایز او پر امن احتجاج په حواله سره تاسو دلته ناست یو څنګه چې دا مرګرو خبر وکړه چې 2009 شي چې دا ټول اپریشن سوای دا پدې شي پیټنی کوم تا خاص کر چې دا ټول دلته د سپینځیریا ځوانان ناس دي دغو دوکانونه دغو کورونه دغو پمپونه دا ټول نقصان شوی بیا چې یو سروې وسو سروې مطابق تاسو سره غواده پورا نسو اوس دا یو خبر درته کوم چې څنګه دا نورو کوموشي اتفاق او اتحاد دا تاسو ټول مشران سپنجری ځوانان دلته ناست یو تاسو دغه اتفاق او احتیاط ان شاء الله تاسو به ټول بوتل به منل کیږي اپ دې طریقې باندې چې تاسو کوم ځوانان او کوم بزرګان دلته ناست یو دا په یو پیسو چې په کوم فورم باندې که په اسمبلی باندې ان شاء الله زموږ در سره که په دردی ان شاء الله زموږ در سره په بشاور شه باندې در سره چې کوم تاسو تاسو دا غشي چې دا څنګه نن دلته په اتفاق راغلی یو دا غشي یو موټی سو سره اخر کم قصور دا کم غلطی سوی دا کم دا سه بد بشکړی دی چې ټول از بایشونا طول سختی اول پا ما تیرسوی اما پا کوم تیرسوی اما پا اولس تیرسوی او بیچه کلا جه سختی او ازالا چه چاتا بیا گو تا نمیلاوی جی نورو خلکو تا ملاوی جی دغه چې کوم تاسو مطالبات دي بالکل جمعیت علماء اسلام یو د بیٹری په کار پورې سیاست سره یو د بیٹری کو په سیاست سره په هر قسم تاول شي تاسو چې کوم ځای پښی ما خدا خاص در ما اوس پتو ملک سره خبر وکړه چې تاسو خپل کمیټي چې کوم څو کسان یو یمړ امیر صاحب موجود ده چې څوره کسان تاسو پنځه شپږی اول به زدر سره درما پلو لیول باندې سیټی لیول باندې اخر دا کوم سروې ده دا کوم پالیسی ده چې دا کومه پالیسی چې کوم تاسو یو تندر را پرې وته ده چې ټول پاکستان د پاره یو پالیسی ده ما بیٹه دی کوم د پاره بل پالیسی ده دا پالیسیانو موجودی چې ختمی شي دا خو دې لیکلو خبر ده آیا که تا اما کوم دا دردې دلای نه ای د کورونا نن سوي نه ای د دکانونا اچې دلې نه ای د پمپونا اچې دلې نه ای بیا خو صحیح ده بیا که ما کوم کورونا هم نه ای دکانونا هم نه ای پمپونا هم نه ای قسم ده چې دا پالیسی به ته منې چې ته وایې چې دا په پالیسی شې نستا پالیسی ته جوړې کیک مې کرتې دو خلکو دردونه دا دو خلکو فریاد دا به ته ورګډې دا د پاکستان شه قربانیان یې ورکړې دي څنګه دا برګری خبر وکړه چې په کشمیر شه دې بیٹه دي یې وینو خوشبوې را درومې دا غاسه نور هې ډېرې قربانیان یې ورکړې دي وزه تاسو وایې چې ان شاء الله تاسو چې کم مرګری کمیټې جوړو که هم هم رجوایو زبد در سر درمو پیش آورتا اگنا بعد چه کم مسلی آبالتا گو سرکو که وزیرالاتا وایو وزیرالانا بٹے ما خلو دا خبر بور سرکو چه دا کو مشاران را گلی دی دا سپیمجیری را گلی دی تر او بوڑ پا دی مدی میٹی پا دی مدی پورا فائلو نا ڈک سوی دی پورا حساب کتاب سوائی دا دا غریبانو کم کسور کڑای دا چه طول دنیا تا هر کور تا چلور چلور نا کرو پای چا تا چور ملاوی جی چه کم تا 2246 سروی سوی دی او کم کورونا تا سر رجیسٹر دی اول اول دی دو گو تا پیسے ملاوی سوی اول اول دی دو گو تا دی پیسے
کدی دا خلق ورګړ سی دغه سی د مارکیټ خبر ده دغه سی د پم خبر ده دغه سی د نور چکم تاسو مسائل دي تاسو کمیټې چکم کسان پنجش پښ چکم تاسو مشران دي درنه ک تاسو دلته ورکو در سره یو کټاک شی ورکو در سره یو ک پېښور شی ورکو در سره یو پیو ته مو پښیان دي در سره او تاسو کمیټې جوړ کړو چې کم اور تاسو پښې زبې پېښور در سره درو چې کم فایل ورک باندې پېږي ا دې راشي چمنډې طرف یو کو ان شاء الله چې دا تاسو کوم احتجاج دا چې دا تاسو کوم درنه دا ان شاء الله دا برنګ راوړي ازره به خوشحالي ان شاء الله ا ان شاء الله تاسو حق پا په هر فورم باندې پیسې ملای شي اسمبلی نه بار ان شاء الله د خپل قوم د پاره وا هر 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 وخت او په هر جیب باندې ان شاء الله आवाज پورته دا بوستا سره وعده دا دا تاسو متاثرین نه دا ټول یو قوم دلته جمع یو دا ټول بیٹانای دلته یو جمع سره دا د دیشی د پر راغلی دي د خپل حق واړی او حق په ان شاء الله دا حکومت ور کوي او کنه را کوي به به دور تر نه ور کوو تر غو پر بناس چې دوه په مشت حق نکی را زه بیا هو تاسو ټول مشرانو د کشرانو د جوانانو د ټولو شکریا ادا کوم تاسو چې کوم متاثرین دي پښه کمیټه جوړ کو چې کله تاسو تل غواړو ما ته وای زبردست سره دروما ا سیکریټری ته بجل سره منیسټر ته بجل چې منیسټر ولتا بخواس کو چې دا کومه پالیسی ده د افغانستان ته راو شوې چې په کوم دي شه دا فرق تا چې دا ټول دنیا دا فار هوا پالیسی ده او خالی جندو نه دا فار بل پالیسی ده پالیسی په ټول دا فار هوا ای ټول دا فار کله نه دا کپان دي دا اوس همار شو دا ټول دا فار هوا پالیسی ده وزه ان شاء الله تاسو سره ولاړ یو په هر قسم بحث باندې ان شاء الله چې څنګه را تاسو خوښ ان شاء الله موږ تاسو سره لبه وایو زه بیا تاسو ټول مرګرو د سپیډ زیرو د جوانانو د ټول شکریا ادا کوم چې تاسو دلته دوري په ګڼ ته عادت باندې د خپل چې کم تاسو وایئ چې نوې سروي اوس چې کم زړه آب تاسو کمیټې شي چې کم کسانی آب آل دا پا بوکی من دی منگس نتولا خبر دی آب ور سر اوکو آقا چه کل هم کمیٹی جوڑو زمان چه زر جوڑا دو چه ورسو آدو سرکشیدو او خبر اوکو چه راجو آخیر دا کم پالیسی دا چه دا ملک بیٹانای کوم نپشه ورگردی جی نور کوٹول پشه ورگردی مول بدا کوشش تو انشاءاللہ بیا با سر والاڑی بیا با والاڑی انشاءاللہ زیتا سو ٹولو برگرو د ټول ځوانانو د سپیډرو شکریا ادا کوم اساس مهرباني مرګو زما دا دنیا د دې خاورې